جانګری او دومره هارټست کده ته په کمیډي کې واته کده ته په هیرو کې واچه کده ته په ویلن کې واچه چهار طرف ته دیتا واچول دا غ پرزه ته دیار زې کې فټ کی افغرچی مو په شکل کې دایو د ټریډ لپاره خدای پاک یو دا غرا وسته چې دا کار ودا چی جانا جانا اصل کې د انډستری د حساب د کني هغه اردو هغه د لکیر کې فقیر څه کریکټر تاسو باندې شي ودا وزن صفه خبره وکړي چې تاسو جان بوج کې کړی سم مجبوري وا یا کومې داسې خبرې وي زموږ چې هغه کریکټر کم از کم تاسو د ایمیج سره نه خیا ته دې سره اتفاق کې دا سې ډایرکټر زلا نوین چې ما متاثر ما جانګیر راوسته ده محبت قربان جانان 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 درې ویلنان یو ځای چی وان خبره دې وکړه په دې فلم کې درې ویلنان دي خو یو پکې رو دی او دوه پکې ویلنان فلم چې کوم جوړیږي لګیا دی جانان اصغر چی ماراغه ملنګي کې خلکو ایکسپټ کو دی فلم کې اوازه ده چې دا کار ډیر خروان دي تاسو سوای دا په اصغر چی ماته چې مانو لیدل ما دا پهل د لولیدو او بلکې پرون مې کار مسته بلکې یو سین هغه تاسې او کو چې زه مجبور شم او زلاړم او اما په ملا وټاپو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو وقار جان ما د قرار ٹی وی سره او موجود یم په لاهور کې د فلم جانان پسړ باندې چې د فلم هدایتکار شاهد عثمان صاحب دی څنګه چې د فلم ټیزر تاسو وکړه چې د کې زمون فلم سٹار جانگیر خان هم په یو منفرد انداز کې دی د هیرو کردار پکې کړی او بل اړخته چې کوم د ویلن پورشن دی نو هغه کې زمونږ یو سینیئر هنرمند عمران خټک صاحب او ورسره د هغوی د زوی کریکټر چې کوم دی مین ټایټل کریکټر هغه هم دی اصغر چی ما کړی د فلم جانان په حق لباندې به خبرې کوو خو د دغه نه مخکې د عمران صاحب انټروډکشن هم دغه دی چې که مونږ د ویلن په کردار کې د نعمت صاحب نه پس ګورو نو پښتو فلم انډسټری ته دغه دوه ویلن میلاو شوي دي عمران خټک صاحب او جانگیر صاحب زما د پاره خو ډیر زیات قابل احترام پدې دي چې کله ما زې یوټیوبر جوړېدم نو په سٹارټ کې ما ته د اکټرانو سره انټرویو کول چې کوم دا ډیر زیات ګران کارو ځکه تعلق هم نو زما د کار نه هم څوک نه خبرو چا به ها کول چا به نه کول هغه وخت کې چې زه لاهور ته عمران خټک صاحب لره راغلی وم نو د دوی په دوکان کې دوی سره ما یو تفصیلي انټرویو شو دوی ما له هغه ټایم کې ډیر زیات قدر عزت راکړو یو سپورټ یې راکړو یو همت یې راکړو هم دغه همت و چې تر دې دمه راورسېدو د عمران صاحب سره د فلم په سډ باندې موجود یو نو ګپ شپ پور سره لګو عمران صاحب پروګرام کې درته هر کلی ویم ستړ مشي السلام علیکم مهرباني مهرباني خیر اوسه السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه حال دی خیر شکر دې سر جی د الله کرم دې تاسو ډیر ډیر مو د پس بس تا دغه کړه کنه کلیئر دې کا چې کلیئر دې دا دی وکه ان شاء الله مونږ ناشته د جانان په سډ باندې ڈائریکٹر شاہد عثمان صاحب دے او ددے پروڈیوسر چکم دے اصغر چیما دے کم ددے نمک کے فلم ریلیز شو ملنگی او ڈیر خلاڑو ڈیر خو او سل افزا بزنس کو دادا منگا پارا ڈیر خا دا فلم چکم جوڑی گی لگیا دے جانان دا یو ڈیر چینج موضوع پہلے چینج خود جہانگیر دے جہانگیر ہاں جہانگیر تھا جہانگیر ہم شروع کی شکل راغل ہونا غیرو زما پہلا فلم ہو مارا وسط ہو داغ فلم نامہ ہو گورکان باغ آجی گورکان زے ڈائریکٹر ہوں ماں جہانگیر صاحب کے ماں دا پینڈے نہ راو وقت ہو آگے کے ماں ہیرو واپس جہانگیر صاحب اس دا خبر تسلیمی چتا سو ورتا ہو چتا سو مارا وسط بالکل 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 سو سو زل ویل بلکہ دا پیخور نشتر حال کے دا بدر سے ویو پروگرام روئے کے مویل ذکر کر آو آو جی بالکل آو بالکل بالکل نہ جہانگیر دے معاملہ کی چکم دے آگا ڈیر کلیئر دے
ډیر پروډوسران فلم سازان ډایرکټران هغوی به زړه په دې خبره باندې وهو چې جهانګیر صاحب یو دوه فلمونه ډیر مخکې راغلي وو تقریبا چې د فلم دویم دور چې کله شروع کېده څوک بې وفا دی یا څه به یاد ساتي هغه فلمونه فلاپ شوي وو نو ستاسو خو یو اکسپیرینس دی عمران صاحب د فلم ړمبي دور کې هم تاسو کار کړی دویم درېیمه پورې دا دی ماشاءالله را روان دی د خپلې تجربې په بنیاد باندې څه وایي چې هغه څه وجه وایه دا تجربه به کامیابه شي هغه وخت کې دا و چې تاسو ما دا اوټ آف د ریکارډ هم دا خبره کړې ده او جی اوټ آف د ریکارډ تا خبره مې کړې وه چې هغه وخت کې د جهانګیر د سی ډي دور د جهانګیر سی ډي به جوړېده او سی ډي فلمونه به نو هغه فلمونه چې کوم دور کې ریلیز شو نو هغه د سی ډي یو بوم پیریډ و د سی ډي ډېر لوی دور نو خلکو دا وګڼل چې دا هم یو سی ډي ده هغې د فلم په نظر ورته اړو نه کته سینما ته اړو رانلل هغې دا یې مړه بس په سی ډي به راځي که نه دا دغه صرف دغه وجه کېدی شي که نه صرف دغه وجه صرف د جهانګیر کې څه کمی نشته دا خو بلا شبه خبره ده بې د شک نه دا خبره چې جهانګیر یو دومره ښه آرټسټ دی که دی ته په کامیډي کې واچوې که دی ته په هیرو کې واچوې که دی ته په ویلن کې واچوې چې هر طرف ته دی ته واچولو دا هغه پرزه ده چې دې هر ځای کې فټ کېږي ډېر ښه آرټسټ دی درمنو دغه د عمران صاحب غټ فن دی چې په چا کې سینو دوی کولا وایي مخکې ما له دوی انټرویو کړی وه حالانکې هغه وایي چې د یو فقیر بل فقیر فدی شي یو ویکټور چرته هم د بل ویکټور دومره صفت نه کوي خو عمران صاحب خبرې سپینې کوي ټیزر ریلیز شو د خلکو له طرفه ډېر ښه ریسپانس راغله فلم بین چې کوم دی دا یو مخصوص طبقه د روټین والا خلک راځي څه ګڼه چې دې فلم له به د روټین نه علاوه نور خلک راشي که نه انشاءالله دې له به د روټین نه علاوه ډېر خلک راځي یو خو د جهانګیر ډېر لوی فین دي هغه خو به راځي او انشاءالله دا چې کوم طریقې سره د دې ټیزر ریلیز شو وروسته د دې بیا نور چې کوم شینه ریلیز کی لا د موږ هم په سکرین سره نه دي راغلي دا چې چیمه دی د هغه هم لا په سکرین سره نه دي راغلي دا چې موږ راشو انشاءالله د دې به ډېر ښه ریسپانس وي زما په حساب سره اکسټراآرډنري ریسپانس وي ستاسو اکسپیرینس وي عمران صاحب تاسو یو ښه ویلن پاتې شوي دنیا منلې اصغر چیمه راغی ملنګي کې خلکو اکسپټ کو دې فلم کې هم اوازه ده چې د هغه کار ډېر ښه روان دی تاسو څه وایي د هغه په حق اصغر چیمه دا چې ما نه ولیدلې ما دا پہله د لولیدو او بلکې پرون مې کار هم سره وکړو بلکې یو سین هغه داسې وکړو چې زه مجبور شوم او زه لاړم او ما د هغه په ملا وټاپولو ما په ملا وټاپولو نو ملا ټاپول زما ملا ټاپول زه خپل ځان دننه زما دننه چې ته دی کوم آرټسټ ناست دی کوم انسان ناست چې ما په ملا وټاپولو نو د دې مطلب دا شو چې هغه کې څه شته او چیمه چې کوم دی ډېر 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 اخلاقي هلک دی ډېر تمیز والا هلک دی ډېر ادب والا هلک دی ډېر ښه پروډوسر دی بلکې که زه دام چې دا زموږ د ټریډ دپاره الله پاک دغه خبره چې وایي الله پاک وایي چې زه به تاله رزق درکوم والله خیر الرازقین نو چې دې وخت کې تاسو د فلم ټریډ د پښتو حالاتو کو نو ډېر خراب حالات دي یعنی د شاید فلم زه ووایم نو په وروستو اختره یو فلم جوړ کړو په دې اختر رالو فلم یې جوړ کړو نو دا د الله پاک یو وسیله ده چې دا ملاویږي نو اصغر چیمه په شکل کې دا یو د ټریډ لپاره خدای پاک یو دغه راوستو چې دا کار به داسې کېږي داسې پروډوسران نور هم راغله نو فلم انډسټري به عروج طرف او په کار هم دي په کار هم دي داسې ښه فینانسران په کار دي ښه پروډوسران په کار دي او انشاءالله کېږي به د دې به ډېر ښه ریسپانس د جانان انشاءالله زموږ ته ډېره توقع ده د الله نه مو ډېره توقع ده انشاءالله دا به ښه کړي عمران صاحب ډېر خلک وي چې د اکټر د مخ کتلو یا د هغه د اکټنګ فین خو ستاسو د اواز هم ډېر زیات فین شته د اواز دومره بیس ولیدي دا د الله پاک کار دی دا ما ته اړو پته نه وه ما ته اړو پته نه وه چې یاره زما دومره ښه آواز دی چې کله فلم انډسټری ته رالمه نو ما ته کوم ځای کې پته ولګېده ما پهله فلم وکړو د اګز دا میدان د هغې ډایرکټر عزیز ته بس وم یو د اګز دا میدان ما وکړو نو ما هغې کې یو ډایلاګ وایي نو چې ډایلاګ مې وي نو عزیز ته بس وم چې کوم دی هغه خپل کیمرامین ته یار وایي د دې هلک آواز ډېر ښه دی نو ما ته هلته پته ولګېد چې او یار زما دا آواز ښه دی دا د الله پاک ډېر لوی نعمت دی چې ما له داسې آواز راکړی په سکرین ډېر ښه لګي شکر الحمدلله شکر مهرباني ډېره مهرباني ته ولې چې ته خو په خپله هم آرټسټ یې وکاره دې وکړې قدرمنو څنګه چې تاسو ته مخکې ما ولیدې انډسټری کې څه خلکو ډېر په عزت باندې وخت تیر کړی عمران صاحب چې کوم دی نن هم هغه د خپل روزګار مالک دی د خپل ګاډي مالک دی بیګا چې کله د شوټینګ نه تلونو د عمران صاحب سره ګاډي کې لاړو او ماشاءالله ګاډی هم ډېر زیات زبردست دی خو روډ خراب او ډېر زیات سپیډ کې راغی د وخت د کمی په وجه موږ سره په لاره کې یو وړه غونته حادثه مو شو خو عمران صاحب چې سر ته خیر نو دا کارونه به کېږي بیا هغه دیزي چې راځي ګاډ هم پنچر شو هغه مونږ انجوای کړو چې مطلب عمران صاحب په خپله راکو شو او غټیرې بدل کړه بیا په یو ښکلي ماحول کې روان شو عمران صاحب یو تپوس په کوم ستاسو په رضا باندې که ستاسو بیا نیخو خیر پروګرام کړو زه ټرم کوم کټ پې کوم ښه آواز
الله تعالی تاسو له کوالټي درکړي خو سکرین از ا پروډوسر از ا ډایریکټر خو تجربه تاسو شته صرف زنه يم دا تاسو غا کار د غز ثابت کړی دا خو څه کریکټر تاسو باندې شی ودا وزن صفه خبره وکي چې تاسو جان بوج کې کړی سم مجبوری وا یا کومه د څه خبرې وي زه هم چې هغه کریکټر کم از کم تاسو د ایمیج سره نه خیا ته دي سره اتفاق کې ډیره خبره دی وکړه زما خپل بیسی ته خپل انسان خبره زه یو داسې انسان یم چې کزه ډایرک زمو څنګه تاسو ډایرک خبره زم د څه ډایرک خبره کول غواړم شاید فلم سره چې زکه روان شوم کنه چې کله نوم روان نو اوکي او چې کله روان شوم نو بیا ماستر کې پټې کړې بیا ما دا نه دي کتلی چیرې دا شاید خان یا دارشد خان یا دا پروډکشن په ما دا کار کوي آیا دا خده که دا خراب دی بلکې ما ځان ته ډېر لوی نقصانونه رسولي دي شاید فلم په پروډکشن کې بیا چې کومې کریکټرې هغې په ما وکړې نو هغه کریکټرې داسې وي چې مثلا اده نه کول او یو ویلن دی دغه انجام بس خراب خو یا هغه ته سپلی اچول یا هغه لکه یا داسې قسم لیږډ چې زه هم زما په خیال چې به ما خو نه لږ بالکل بالکل پبلک هم نه مني پبلک هم نه مني ما هم په دې سو سو ځله ابجیکشن وکړو چې بھائی یو فلم هغه دس خوشي به منې په هغې کې زما د جهانګیر هم دغه د لکه والا د ګیدړ لکه والا په هغې باندې ما یو فلم پرېښودو د دې پروډکشن مې پرېښودو خو خیر هغې بیا رالل بیا زه رضا کوم بیا دغه کړو بیا مونږ دا سلسله شروع کړه خیر د هغې نه پس بیا چې کوم دی د هغې واقعې نه پس بیا څه داسې دغه نه دی شوی اوس دې فلم کې خو ستاسو کریکټر چې ما کوم وکړو زبردست خو بیا هم کتونکو ته ووایه د ایم پی اے کریکټر دی جانان کې د ایم پی اے کریکټر دی دی کې اصغر چیما چې کوم دی هغه ما زوی دی او زه او اصغر چیما دواړه ویلنان یو او په دې کې یو بل ویلن چې کوم دی هغه موږ سره په دې کې هیرو دی جاگیر خان درې ویلنان یو ځای شوي دي وایم خبره دې وکړه په دې فلم کې درې ویلنان دي خو یو پکې هیرو دی او دوه پکې ویلنان دي او انشاءالله زمونږ دوا ده او ستاسو مرسته به راسره وي ستاسو دواګانې به سره وي تاسو به راځی په ګڼه به راځی مونږ له به ریسپانس راکوې زمونږ ډاډګیرنه به راکوې دا فلم یو ځل وګورئ یو ځل یې وګورئ خیر دی بیا ستاسو فیصله ده ستاسو څه کوئ اخیری تپوس په کوم عمران صاحب خپل پروګرام برانغاړو جهانگیر صاحب عوام هم خوښي چې دی د هیرو راشي خو انډسټری کې چا وانه غسته دا څه وجه کیدی شي عوام پبلک دغه سره دی اصل کې د انډسټری دا حساب دی کنه یغه اردو دغه لکیر کې فقیر ہے څنګه چې زه ویلن شوم کنه جی نو دی وی به دا ویلن دی کنه تاسو ته پته ده ما یې زیرو چې کوم فلمونه کړی دي نو بلکې یو خبره دا کوم چې اوس ما یې زیرو یو خار دی یو سرکټ دی کوټه هلته ما اوس هم خلک دا ویلن نه ایکسپټ کوي او جی ما ته اوس هم خلک وایي تیمور نو تیمور زما نامه چې کوم دا ټوپک ژبه کې او شالو شمله کې تیمور نامه هغې اوس هم وایي یار دا تیمور ویلن شو وایي وایي دا ډېر ښه دومره خلکو په زړه کې نښتې یورو نو یورو چې کوم دی هغه مطلب چې ما دغه کوي او بس ویلن دی ٹھیک دی ویلن هم دام یو کار سب ډایریکټرانو کې چا نه متاثر سوک دی خو دې سره زه کار وکړم چا کار در باندې خلی دا سنی ډایریکټران چې کوم جی کنه دا ټول زما بچی دی او دا زما جونیئر دی سپکه زما سټنان پاتې شوی دی سپکه زما دغه پاتې شوی ټول دی کې چې کوم دی نو دا سي ډایریکټر زلا نه وینم چې ما متاثر عبید نسیم هم کار کوي لگیا دی وکه په بلد حالاتو کې دی الله پاک دی ولدا خو مت چې کته تا ویم کنه د ملنګي دا یو پوینټ ته وباسه د شاهد عثمان نو دا اوسنه دی ستا سي دغه نه دکړي یعنی مطلب دا دی تیارې الواته ناشتي تیارې ډوډۍ ته ناشتي تیارې ډوډۍ خوړل کی او ډوډۍ پخولو کی او ډوډۍ دغه کول کی ډیر فرق دی ته چې یو آرټیست راو مثلا زو س خپل ځان یادو ما جهانگیر راوسته دی دادا ما کریډټ دا ډایریکټر دادا ما کریډټ عجب ګل دادا ما کریډټ عجب ګل نه چې تپوسو کې ته تپوسو منی او جی بالکل دواړه منی دواړه منی دواړه ډیر ریسپیکټ کوي زما ډیر ریسپیکټ کوي بے حد هر څه چې کار وي خو چې زه کینم یا زه راشم نو دی بیا زما مخکې هغه خبره نه کوي چې کومه خبره مطلب چې هغې وي چې یاره عمران ناست دی او د
د عمران په مخ کې مونږ داسي یو لکه بچي قدر منو دا عمران صاحب چې دا غوي سره خو ما غوښتل چې صرف د فلم خبره وکړو خو ماحول د سیخ استرا جوړ شو عمران صاحب هم په موټ څونو دا غوي سره واره بیا تفصیلی مرکه وشول خو صرف د انسان د ویکتور نیچر مې درته خو چې هغه اوریجنل لایف کې څنګه اکثر مونږ فلمونو کې په داسې یو څو کریکټرو کې وینو نو اکثر د کتونکو ذهن کې دی چې دوی د پیسو دپاره ارڅه کې خو نه هېڅکله هم داسې نه ده هغوی چې زه یو پروډکشن ته ورننوتم صرف د دغې د خاطره بیا ما دغې ته نه دي کتلي او انشاءالله روان چې کوم فلمونه مې نو هغې کې به د عمران صاحب داسې کریکټرې نه وي ځکه چې په خپله باندې یو تجربه کار کری ما چې څه کړي دي مطلب ما څه کړي دي او سران شوي دي نو ټیک تا که زه دا ووایم چې یاره زه یو قسم ستاسو نه معذرت کوم ما کړي دي خو ما په رورولۍ کې کړي دي ما په رورولۍ کې ما نه پیسې دپاره نه پیسې دپاره چې ما کار کولی که نه جي نو دې وخت کې به زما په خیال زه به کروڑپتی وې زه بار مننه قدرمنو اوس ورکې خپل کوربه وکړ جنې زه تر روزګرام پورې خادو باسه د الله پامه.